خپل ځای باندې شکله کولاړ یو د خپل زندانی تو باندې چې په زندان کې کله پښیمانه سوی یې کنه پر رښتیا سره چې درته وایم چې دروغ نه وي پکې او غا نه وي پکې داسې ده چې ما مور په ډېر نازک حالت باندې ده او ډېر که چیرته داسې وشي چې ویایي چې د ستا مور په حق ورسېده نو زه به دا ورته وایم چې د ما د نظریې دپاره دا رښتې هېڅ اهمیت نه دی کیدای شي زه لاړ هم نه شمه د مور مخ نه وګورم زه هلته په زندان کې پاتې شمه ځکه چې موږ ستا اول د کام د خپل د دې وطن د خاورې د لر او بر افغان په حواله سره امن راوستل او بیا داسې دي هن چې په دې حواله سره چې کوم مشکلات دا ډېر واړه دي او د نظریې په مقابل کې موږ ته د رښتې هېڅ اهمیت نشته او بیا داسې هم کنه یو مور نه زما د بچیانو په حواله سره زما د نورې داسې رشتو په حواله سره هر یو مور چې راشي ما به خپله نظریه په خپل ځای باندې